دا د امید صاحب فرمایش ته دا یوه وړه غوندې کیسه ورته وایم. اول به یو وړوکی شعر ورته ووایم. وایي لکه د لار باټیر د لار کړم بیا به چوچ نه وایم. لکه د لار باټیر د لار کړم بیا به چوچ نه وایم. جانانه ښه دې برابر کړم بیا به چوچ نه وایم. او ما ویل په خپله به شمکینې شوروې به مې ته بیا د رقیب په لاس چې ورکړم بیا به چوچ نه وایم. وفاده پاره کیسه ووایو هلې ملګري ډېر ناست دي. وایي ګران چې په تورو زل په لاس تېر کي ټول مازدیګر مو په وسواس تېر کي. ادای چې په نرمو سونډو تېر کي زبان په زړه مو غونو پوله پاس تېر کي. او وایي زه وایم اوس یې پسې اکلو والې. وایي زه وایم اوس یې پسې اکلو والې دا یې له موږ سره په کراس تېر کي. خلکو سره پوره پوره ګنټه مجلس کوي زخمي صاحب هسې په لباس تېر کي. بس یې امید صاحب خلک ډېر نه په ویالې ټنډې راجا تل د میلمنو قدر کو د پښتونخوا خلک یې لوړو پښتنو قدر کو. اوس وړوکیا غوندې غزل ده. وایي چې د ژوند سودا د سوداګر چې پته نه لګېږي. د ژوند سودا د سوداګر چې پته نه لګېږي. چاته به رایسي کم او ستر چې پته نه لګېږي. او ممکنه نه ده زړ بوډۍ چې نظر در کم سي. ممکنه نه ده زړ بوډۍ چې نظر در کم سي. زړی بر کم سي د نظر چې پته نه لګېږي. او د زړه جیاد ته د قبر خوا چې بیا بیا خاندي. د زړه جیاد ته د قبر خوا چې بیا بیا خاندي. دا لوی سفر د دې سفر چې پته نه لګېږي. بې لمبري نه ده که د مرګ په باب چې سوچ کوي سړی. بې لمبري نه ده که د مرګ په باب چې سوچ کوي سړی. څرنګه مړه سولو د لمبر چې پته نه لګېږي. چې وخت تېر سله د زخمي صاحب چې به نور تېرېږي. چې وخت تېر سله د زخمي صاحب چې به نور تېرېږي. دنیا بلغاړي دوره زر چې پته نه لګېږي. وسلام. زه به یو څو شعرونه درته ووایم. خبرې خو ډېرې وسلې ډېرې خوږې وسلې. میلمنو ته هرکلی وایم د کلي خلکو ته غواړو کلیوالو ته باریوالو ته. وایي دلته له چا نه چې پیسې نسته یغو په دغه ملک چې حیسې نسته. دلته له چا نه چې پیسې نسته یغو په دغه ملک چې حیسې نسته. غریبه ګرځه داسې وچې سونډې تا پاره دغه جای مزې نسته. دلته خودشي ده غریبانو وینې خوږې ورلګي انسانانو وینې. مسلمان وګوره په خپله من چې مسلمان شي د مسلمانو وینې. غریبه غلی څه فریاد مه کوه دلته غریب سړي ګیلې نسته. دغه خدای د مالدارانو وطن دغه خدای د غدارانو وطن. وطن لوټي ته ورته ګورې که نه دا خو د داسې ډاکوګانو وطن. خیال کوه ډېر چې خطا شوی نه یې دا اوږدې ږیرې تسپې نسته.